بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زمونږ د کلاس 9 د فزکس ټاپک دی برانچز اف فزکس او د ټاپک د شروعاتو نه مخکې څنګه چې موږ تاسو ته هر ټایم یو خبره کوو چې تاسو دا چینل سبسکرایب کړی نه وي او کاینډا سبسکرایب کړئ او بیل آیکن به وکړئ چې کوم نوې ټاپکس راځي په د فزکس کې د بایولوژي وي د کیمستري وي تاسو به وخت درسي تاسو ته کوم نوټیفیکیشن راځي نو کاینډا دا چینل ځان سبسکرایب کړئ ځکه چې دا کوم محنت کوو نو موږ تاسو سټوډنټ لپاره نو تاسو انرژي به موږ ته تاسو دا ریسپانس به موږ ته د سبسکرایب په شکل کې پته لګي چې تاسو څونه د چینل کې انټرسټډ یې نو کاینډلی دا سبسکرایب کړئ او بیل آیکن وکړئ ها ټاپک شروع کوو ټاپک موږ سره برانچز اف فزکس پای کې باندې موږ سره چې کوم دی میکانکس دی میکانکس څه ته وایي میکانکس موږ سره څنګه چې موږ سره ډیفینیشن کې دی موشن اف آبجیکټس ریلیټ ټو فورس یو آبجیکټ په موشن کې دی خو چې هغه فورس سره څنګه تعلق ساتي فورس سره څنګه ریلیونټ دی چې د هغې فورس سره ریلیونسي وي تعلق وي او هغه آبجیکټ موینګ کې وي صحیح شوه نو هغه موینګ حالت کې چې کوم آبجیکټ وي دی وخت ته موږ بیا څه ویلی شو میکانکس ویلی شو لکه مثال څه فالینګ آبجیکټ اگزامپل دی فالینګ آبجیکټ یو آبجیکټ ته برن راغورځېږي کلیر شوه خبره برن راخطا د دې وخت په ده باندې د فورس څه سچوي چې نوي کلیر شوه څه چې سا اثرات کوي پې gravitation د قسم ریکلیر شوه acceleration due to gravity د څنګه کلیر شوه نو دا ګریویټي موږ سره هم یو کشش دی فورس ته کلیر شوه چې کوم د ارث لخوا always affected force ته کلیر شوه نو داسې چې موږ سره چې هغه موشن کې وي او هغه موږ فورس سره د هغې تعلق ګورو لکه فالینګ آبجیکټس کلیر شوه خبره نو لکه څنګه فالینګ آبجیکټس مثال د بر نه آبجیکټ ته روان دی کلیر شوه دا یو آبجیکټ ته دی ډاون روان دی ډاونورډ کلیر شوه ډاونورډ دا ډاونورډ چې کوم دی ارث څه شی دی په ده باندې یو اټریکټډ فورس لګوي کلیر شوه نو دا فورس کوم طریقه سټډي کوو چې موږ دا دې وخت کې په موینګ کې دی ډایرکټډ ځمکې ته روان دی نو دا فورس په ده باندې څنګه وي څومره وایي کلیر شوه دا داسې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو میکانکس کلیر وایي خبره بیا دویم راځي موږ سره د هیټ اینډ تھرموډاینامیکس په هیټ اینډ تھرموډاینامیکس موږ څه کوو چې موږ سره ټمپریچر او هیټ یو بل سره څنګه ریلیټ کېږي مخکې به انشاءالله ټاپک راځي ټمپریچر او هیټ او موږ د ډیټیل سره ایکسپلین کوو کلیر شوه نو دې کې موږ دا ګورو چې موږ سره ټمپریچر او هیټ څنګه انرژي سره ریلیټ کېږي څنګه انټر کنورټیبل دي کلیر شوه لکه انجنس په انجنس کې موږ سره هیټ هغه هیټ انجن شو کلیر شوه په انجن کې موږ سره په دا څه وایي نو موسټلی کو څومره جیپنیز کارز وي نو هغه چې کوم دی موږ سره په څه کوي هغې کې موږ سره اوپټیمم ټمپریچر ورته وایي صحیح شو اوپټیمم ټمپریچر نو هغه موږ سره 82 ډګري سنټیګریډ وي کوم چې موږ وایو ترموسټیټ وال کلیر شوه نو مطلب دې ته سوچ وکړئ چې په 82 ډګري سنټیګریډ باندې دا انجن څه کوي دی اپریټ کېږي کلیر ده خبره نو مطلب دلته دا موږ سره به دې کې دا هیټ موږ ډسکس کوو چې موږ سره به څنګه د انجن چې څومره دی موږ سره ټمپریچر سره هیټ سره څنګه ریلیونسي ده دا به انشاءالله چپټر بیا را مخکې را روان دي زموږ دلته پوره وایو چې هیټ او ټمپریچر کې څه ډفرنس وي کلیر ده خبره داسې برانچ پای کې موږ خبره د هیټ او ټمپریچر او انرژي سره ریلیټ کوو او هغې ته موږ څه وایو هیټ اینډ تھرموډاینامیکس کلیر شو دلته تاسو صرف دونه ډیټیل درکوي تاسو سره وپېژنئ بیا مخکې زه په دې باندې چپټر را روان دي پوره ډیټیل را روان دی بیا موږ سره اوپټکس دی اوپټکس موږ الریډي چې کوم دی په یعقوب هندي کې ایکسپلین کړی او صحیح شو چې هلته موږ سټډي اپلاید پوره ډیټیل سره ایکسپلین کړو چې میرر او لینز پای کې موږ سټډي کوو کلیر ده بیا موږ سره الکټریسټي اینډ میګنیټیزم الکټریسټي موږ کرنټ موږ سره څه په نوم دی کرنټ موږ سره کرنټ آی کیو بای ټي چارجز په یونټ ټایم کې کلیر شوه نو د الکټریسټي دلته موږ څه وایي موینګ چارجز نو دلته دا چارجز دی چارجز چې کله په موینګ کې وي ویب ټایم سره دې ته موږ کرنټ وایو الکټریسټي وایو کلیر شوه نو کله چې موږ سره الکټریسټي وي نو هلته موږ سره چې کوم دی میګنیټیزم وي موږ سره یو بل څه شي انټر کنورټیبل دی کلیر ده خبره دا مخکې موږ سره په لسم کلاس کې تاسو وایي انشاءالله چې موږ سره کوم ځای کې الکټریسټي وي هلته موږ سره میګنیټیزم وي کلیر شو خبره د دې وجې موږ سره چې کوم ټرانسمیشن لاینز وي ټرانسمیشن لاینز کلیر شوه په ټرانسمیشن لاینز کې موږ سره چې کوم ځای کې په دې کې څه شي وي تاسو خیال کړي دا موږ سره دې کې یو ډینجر بورډ لګېدلي یو ډینجر بورډ په دې ځای کې لګېدلي کلیر شوه دا څه وجې چې موږ سره دې کې میګنیټیزم دی کلیر شوه د لاین کې چې کوم دی موږ سره هائی وولټیج دې وجې موږ سره دغه څه میګنیټیزم دی نو چې موږ سره کله دا کرنټ آی کیو بای ټي چارجز یونټ ټایم دی نو موینګ چارجز کله چې چارجز موینګ کې وي موږ سره الکټریسټي ده کلیر شوه چې چارجز موینګ کې دی ټایم نمبر مطلب کرنټ نشته الکټریسټي نشته داسې برانچ چې موږ دا موینګ چارجز ډسکس کوو هغې ته موږ څه وایو الکټریسټي او هغې کې چې سره کوم ریلیونټ میګنیټیزم دی مغناطیسیت دی کلیر شوه کشش دی فورس دی کلیر شوه او داسې برانچ موږ ډسکس کوو دا موږ څه وایو
electricity and magnetism. Clear شو electrical charge study में بدलेगा. Next one sir atomic and nuclear physics. Atomic and nuclear physics के already जमीन रसिंग वाज़े है दादा वालों atoms और दागे वालों सोमंगा study को सही शो atom individual atom का मतलब jadi yo atom mengenai ke study nuclear sama nuclear reactors ke dasi banyak teman so ayu atom and nuclear physics clear हमारा next one sir the relativity moving object की ऊपर high speed की clear so हमारा no पर nuclear energy pada mana response की clear so पर high speed की jika भी और दे वाके दा object moving के दे high speed की भी ना देख पर nuclear energy की मिसा पर nuclear energy के high powerful energy clear so bila cuma satu energy vida musra there abundant energy clear so abundant din sada dewa mun jada kama ha energy ba high moving object ba high speed mun jada sa so banu energy ki na tam so relativity biya mun sare quantum physics quantum physics ke manga the individual unit laga atom de daga da yo hisse zan zalla unit sa da wi maths ki unit mun wayu sata 1 ta na so da tam sara wi chesa individual tam sara wi chesa individual wi sa yo zan zalla infradi ne so infradi mun sara se kamde the yo hisse study mun ko clear sa atom ki zan zalla the yo hisse study go no ai tam so ayu quantum physics daga go atom or agi wala hisse parts की clear so that's a branch among the physics so you quantum physics clear habara next branch mang sara de se particle physics के min saka uchi da mang ta singa wi bara pare quantum physics ke individual the yo hisse study उस yo hisse the atom की the yo atom के जरूरत ना जोड़े particles ना जोड़े वाला जरूरत ना clear so the yo बारे ने particle nature study को मंगा clear so no aga ke mele ka bosans taso ka tole ushata che kamde abdus salam je kamde clear so pade mane nobel prize kuma wasto aga wichi nature ke mun sara se chiri force ti aga mun sara the forces di cheta mun electroweak force or electromagnetic force wa clear so au glasgow au abdus salam pade mane study kale clear so abdus salam ja che kamde da bosans la che kamde kam bosans di clear so ida mun sara se chiri charge particles di ida charge force charge carrying particles di with the che kamde mun da abdus salam de mass che kamde खबरा ज़्यादा जमा समझ से हमारे मुदामा अलरेडी का साइंटिस्ट के electroweak theory के मंगा दा अलरेडी चेक हमने unification theory के bosons explain करी नमंग दा चेक हमने दा सीधे दा यो particle bosons clear शा दी चेक हमने मंगा nature मालूम और आज मंगा nature बुद्ध यो particle नो दा सीधे मंग सो यो particle physics clear शा खबरा लगा सिंगे चे bosons मंग study को दा सी नोरम दी मंग सारा clear शा दा यो study मंग परे particle physics की clear दा खबरा so already jeng हमने चार sama previous lecture cek हमने कम कीजिए अब्दुल सलाम एक हमारा electroweak unification theory explain कर अल्लाह के मादा bosons पूरा detail work कर देख ले सो next one सारे astrophysics वाला the physics जो branch की बड़ी के star of the galaxy studies की clear सो हमारा बार की तरफ सर मुख्तलिफ राजी stars एक तरफ से लिखी हुई आज का दिन कैसा गुजरेगा clear सो आज का दिन कैसे गुजरेगा अल्लाह तरफ से भी stars देख देता है उसका clear सो sta date of birth wala misal होती है date of birth और आगे से सवर कड़ी ऐसा stars और कड़ी है सो stars और कड़ी no the astrophysics के हमने मुझे दासा श्री पति के मंगा मुकम्मल the star और the galaxy study को क्लियर सुंदर जल्द पूरा मुकम्मल यो हट ब्रांच द फिजिक्स और पति के मुकम्मल the stars और the galaxies बारे के स्टडीज की क्लियर सो पल किया तो स्टडी होता है क्लियर नेक्स्ट पॉइंट सर बायोफिजिक्स के में हमारा मेडिकल फिजिक्स क्लियर मेडिकल फिजिक्स दामंग ऑलरेडी शायद वीडियो चमन सरा साइंस और फिजिक्स दा रिलेवेंट सिंगे चे मैथ्स और फिजिक्स के बस ताल्लुक साथी दा से सरा बायोफिजिक्स का मतलब चिकम देखि द बायो द फिजिकल रिलेशन क्या सरा बायोलॉजी सरा तो बायोलॉजी और फिजिक्स मतलब सिंगे चमन शायद वीडियो फिजिक्स साइंस मा को तफसील सरा एक्सप्लेन करे दा शांदा mun सरा ब्रांच जे कि फिजिकल द फिजिक्स रिलेशन इंटरेक्शन गु क्या सरा बायोलॉजी सरा क्लियर हो लगा एमआरआई सीटी स्कैन सो क्लियर हो सवारा सीटी स्कैन एमआरआई प्रीवियस एक्सप्लेन करे मा पूरा क्लियर सटा पे no that's a branch that is I am so you biophysics clear inshallah taala this is the topic wind up so that's se हमने को topic is issue भी से मसला भी तस कमेंट को ले share channel पर description के हमने तस से हमने अल्ताह तस email फोटे तस inbox के issue भी तस issues मुसरा पहला inbox को ले share inshallah तस पर हम अभी special point के हमने पूरा से explain तो clear तो चैनल सब्सक्राइब किया चुके तासो वादी के इंशाल्लाह लेटेस्ट नोट कंटेंट राजी द फिजिक्स द मैथ्स क्लियर सो बायोलॉजी केमिस्ट्री तासो वेट टाइम बाय जगन तासो नए अपडेट्स मिलावी द लेक्चर वाला की क्लियर सो एमसीक्यू सो मुख्तलिफ आइडियाज क्लियर सो
تاسو کاینډلی سګه دا چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ او بیل آیکن په وهه تاسو چې کوم دی نوې نوې کنټینټ پټایم ملایي الله حافظ جزاک الله